شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو شیر کوو الحمدلله څنګه چې تاسو ټولو رونو خویندو ته پاته ده مو یې د کویانو پروجیکټ کار شروع کړی بلرې زه په نوشار کې په خټ کلي کې یوې مدرسې دینی مدرسې کې مو یې د کوی کار کمپلیټ کړی و هغې نه علاوه په جبی کلي کې په مسجد کې هینډ پمپ د اوبو ضرورتو عام مو یې کمپلیټ کړی و اوس په دې مقام یا په جبی کلی کې یو ځلې بیا موجود یو دلته یو موزوره کاس یو بیماره کاس یا هغې فیملی ته وایي د محلي خلکو ته د اوبو ډېر سخت تکلیف و نو الحمدلله د محله نه ما ورخیل د کوټلی کلان اوسیدونکي یوه فیملی موجوده ټیم کې په برمنګم کې اوسیږي په انګلینډ کې یا هغې په تعاون یا هغې په هیلپ په وجه باندې مو یا دا د کووی کار کمپلیټ کړو دا سامان کمپلیټ مو یا د علاقې ته را ورسولو انشاءالله تاسو سره کمپلیټ ویډیو شیر کوو الله پاک دې هغې فیملی ته ډېر ډېر اجر ورکړي چې دې غریبانانو سره یې دغمره مدد وکړو دمره هیلپ یې وکړو الله پاک دې هغې مشکلات یا هغې چې څه تکلیفات پریشانۍ وي بیماری وي دې صدقه جاریه کار په هغه باندې دې الله پاک ورته خاتمه کړي آمین سوم آمین مو یې سره اوسې ویډیو په خپله وګورئ نورو ملګرو سره چې کوم دی نو فارورډ کړي هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم شكرا وبالسعادة غټه ټینکی ده دا د اوبو سټوریج دپاره کوم چې د کووی اوبه وي هغه به دې کې سټوریج کېږي دې نه چې کوم دی نو بار لیارې لروي لکه خلکو ته به هم چې کوم دی نو اوبه به میلاویږي او د کور والا چې کوم استعمال وي هغه هم پکې وي دې سره سره چې کوم دی نو دغه یلو د زیړ کلر د پایپینې دا د لون د کووی نه چې کوم دی نو پوس برخیږي تقریبا څه 60 ګز پورې چې کوم دی 60 ګز پورې د اوول شو نو دا تقریبا 60 ګز دا پیپ دی ورسره دا نور پیپونه دي دا فیټنګ دا د کووی چې کوم پوس ټاپ وي هغې دپاره دا څه شی هم جوړ کړی دی دا پوس هغه دپاره لکه چې سیف وي ورسره دا پړی شو دا ماشین شو د کووی دا د بورنګ ماشین نه دی د کاټن کینه نه ماشین دی دغه پړی شو دا نور د سینیټری سامان په دې په پای کې دي دغه د بجلی تور شو یې بده ورسره تقریبا څه دا 14 پیپونه دي دا به لاندې کووی ته لکه لاندې ډیپو لکه دا کوزیږي نو مویا د چې کومې فیملی د طرف نه وینا شوي وه مویا چې کوم دی کې مستحق لکه خالق وي او کوم دی کې لکه تکلیف وي نو
پاغزه کې دو بورینګ موږ وایو پورا دی الله دی رضا دی هغه فیملی دی طرف نه چې هغه سم مقصد یا پسنیات مونږ چې کوم نه دوی اراده کړی وینو الله پاک دی هغه فیملی ته ډیر ډیر جرمیر کی چې دغه سی په علاقو کې چې کوم ځای کې دی وګو تکلیف پی خلکو ته لو کړی او هغه ورته دوه صد کې جاریا دی کوبی په شکل کې چې کوم دی هغه لکه چې کوم استیوالی وی دی وګو ضرورت وی هغه ورته پورا کی اسپیشلی موږ د کوټلی کلان اند سره خانه چې څومره فیملی دی هغه موږ سره په دې کار خیر کورونو کې چې کوم دی نو بډ چړ کری سا خري الله پاک دې ټول مسافرانو رونو خویندو ته چې څوک دغه سي کار خیر کورونو کې لکه مدد کوي د غریبانو خلکو یا دغه سي دی لو کو چې هغه ته لکه دی وګو ضرورت وی او دې نه الهوا په جمعتونو مدرسو کې چې کوم دی نو هغه ډیر فیملی مو سره په دغه کانټیکټ کې وی چې هغه لکه په جمعتونو مدرسو کې دی بورن کور کوي بس دو تاسو ته مو د کلیپ ریکارډینګ وکړو دو سودا راغلی ده ان شاء الله چې کله د کوی کور کمپلیټ شي نو دو سودا به په دې کې استعمال کړو سی او دې ته به چې کوم دی باقاعده د اوبو چې کومه سپلای ده آب کیږي د خیر اسره او بس الله پاک دې موږ نه دغسې د کار خیر کورونه اولی په دې کې لکه د ټول کریډیټ تاسو ته راسي تاسو لکه ډونیشن وي مدد وي دلته منډه تلله خدمات موږ وي موږ یو کوشش کوو چې تاسو کومه زموري موږ ته ولا کې 100% موږ تاسو ته وت پروف ویډیو تاسو ته آر سه لکه پیش کوو ماما الحمدلله تاسو د محلي د پوره د کوبی بورینګ چې لګیا دی که نه دا چې کوبی فیملی د طرف نه تاسو ته دا صدقه دا کار لګیا دی هغو ته لږ خصوصي دواګانې کوه ښه چې هغې څه مشکلات وي امین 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 و تا نه دا پشه لکه بیماره پا وجه اقا ده دا گوره جی مویا لکه دا تاسو چی کومه لکه صدقه وی یا خیرات وی یا کوم کار خیر کار وی نو هم مویا پا مستحق زه که مستحق و فیملی و دی پارا آقا سی بندوباز که دا مما ده و ایده محلی ولی جی کوم ده نو مویا تا لکه ریکوست کرده و ایده نه دا قده شوگر بیماره دی واجه دا پشه کرد شوی ده و پا دی ویلچیر که ایده دا جوان ده نو بس دا پا دی ویلچیر که خود دو تا لکه دی اوبو تکلیپو ایده غنده لکه دو اپلا دی پلا چی کوم محلا دا لساتا کوره دی نو لکه دی با لره نو با اوبر روڑه لی سرکاری اوبه وی خو سرکاری اوبه ده تا ایو تیم نیم تراشی نو آقا بیا لکه چی بیجلی و غیره لود شیدینگ وی نو بیا لکه دی اوبو دیر سخت تکلیپو ده تا بارال کوم فیملی چی ما تا وینا کری و نو آقو دی پارا مویا دا ویدیو پیش کهو چی مویا صحیح چی کوم ده که ضرورت وی و مستحق خالق وی تاسو دونیشن یا تاسو مدد مویا یا غیر پا استعمال پی روالو نو اللہ پاک دی ایده ممام مال شید اگر پشاید نکت کری دا موضوع ده با ویلچی ارکی ده و بس تاسو تایجی کم لینو دواگانی موکی ماما بس دواگانو که یاد ساته دای مویا مسافر رو نخواهنده خواه امین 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 خوشحال داری علاج اکبندی داری امین اموش نا چه سخی مد کیجی انشالله که او بیده ده خواه والله ازنا بیماره پا تو رو غرو واری بس امین امین جزاک الله الحمدللہ جی کوم چې د کووی د بورینګ کور مو یا دلته کې سٹارټ کړو فائنلی نن چې کوم نن واغه کمپلیټ شو دا تاسو کتل شي دا پایپونه چې کوم دي دا لاندې ډیپ لاندې تقریبا 60 گز 70 گز لاندې دا پایپونه راختلی ورسره چې کوم دا پړې ده دا د بجلی کیبل نو کمپلیټ سامان پکې وره کی دا د خیر سره دې نه چې کوم نن دا لاین لوډ دا شین پایپ تاسو وینئ دا آغا دگه تا چی کنگا تینکه تا دا سیٹنگ شمه ده تاستا بوی آغا زیم شیم دی خیر اصلا خدی دا پمزکا که چی کن دا شین پیپ تا سوال تای کووی سرا ودی دو دا پاس داگا تینکه تا خطاله دا تینکه سپیشلی مویا دی بار آس پاس چی سمرا دا نیج دو کورونا دی پا دی محلا که یا غیر پار را ودی دا چی دا تینکه چی داکا شی لکه مویا اوسا پوری الحمدلله چې په کوم ځای کې کار کړی دی د بورینګ اولی سره هغې سره چې کوم دی نو مویا دا ټینکۍ دغې دپاره ولګوو چې لیارې لروي خلک د محلې خلک د کورونو خلک دې ټینکۍ نه یو کنکشن مویا بار لیارې طرف ته وباسو او بیا چې کوم دی نو خلک یا هغې نه چې کوم دی خپل استعمال دپاره اوبه وړي نو دا ټینکۍ تاسو وینئ جی
دا دنده کې بس دی استاد جی کوم نه لکه سیټینګ ټول برابر کړو د پایپونو وغیرہ دی کی جی مو یا ا دې دې پورې ایننم چې کوم د اوال سیستم پرې شو چې کچری کور خلک لون دی خپل استعمال دی پورې دینه وبو لکه استعمالین د اوال سیستم ورته پکولګو ا دینه خپل لکه استعمال کوي شي نو بس دغه مخامخ دی کی جی دغه بورینګ شوی دی واغه زینه جی کوم دینو دا انډرګراوند دیم زکه کی ننه جی کوم دینو پایپ لاین دا تاسو کتل شي د شین پایپ دو بوز دیوس پٹھائی لگا سیمنٹ بپا گوندیا چھئی بوجری نو دو پائے پرگل دے دلتا دی کور کی چکن دے دو یو کنیکشن دو سے دگا دی کووی اوبا دی دو لگا پوس و تینکے تا پیجی و تینکے نا بیلو دی چکن دے دو لالکل گی دلی دا بس دی کور خالق با خپل استعمال دینام کئی و دی بار خالق دی پورا چکن دے نویا بار چکن کنیکشن و امو بار بولا گوز بس اللہ پو پیارے فیملے تا ڈیر ڈیرہ جرویر کی چچا دغسی دی غریبانوں دی پورا دی ضرورت مند و خالگو دی پورا چچا کم ضرورات بھی لکا دیو گو ضرورات بھی گو لکا دیر سخت تکلیف بھی مخی دی رمضان مبارک میاش را روانا دی روجی میاش دو خالق یا دی محلی خالق پا دی بونی چی اخپل عبادات دی پورا اوداس چرا دون کئی دو طول سب کے جاری دا آگو فیملے تا بجی کم لنو دی لکا پورا پورا ثواب ملوی دی خیر اسرا کوما چې دا پوس ډګېل گیدلی دا ټینکې ای دا غینه یو کنیکشن مو ی دی استوجی ته ایلو چې بار لیارې دی پورا پرې چې بار لیارې لروی خلک چې کوم ده لکه مطلب پوس نه بوال چې کولو وینو بار بو چې څوک دی او بو استعمال وی نو لکه دی نه بو بو وړي خپل دا نږدې چې کوم کورونه دی دا نل کله گیدلی دا او دا غاری ټینکې او بو دی کوی او بو چې کوم ده ټینکې ته خېږي ټینکې نه به په دینورو پایپ لاین کې چې کوم نه دا سپلای راغلی دا بار یو کنیکشن تن راوته نو مویا آس پاس چی کم دو نیج دو کرونا دی ای اغی دی پورم بندو بازو کو انشاءاللہ دیکی با دی خیر اصلا دو تینکی با داکا بی و دو اوبا با چی کم دا چی سم را دلتا کی خالق بی لیار لروی خالق بی ای دینا با خپل استعمال دی پورا چی کم دا دو اوبا وری دی نلکی سره چې کوم دی نو مویا لکه د کور والا ته وینام دا کړي وو هغې پخپل هم دی چې بار به ورته مویا داسې چیل غوندې کې جوړو په هغې کې به لکه د سیمټو د خښتو چیل به جوړېږي لکه اوبه به پکې ډانډ وي لوړې وي نو مال ماتاب هم ته نه اوبه چی ها او نیمه بورې سیمټ پاتې دي انشاءالله په هغې کې به د خیر سره دی دا چیل جوړوي نو لیارې لروي چې کوم ګونګی مول وي مال ماتاب وي هغه به ته نه لکه اوبه چی نو دا ټول ثوابونه چې کوم دی انشاءالله هغې فیملۍ ته به راځي مویا ته به را راسي چې مویا دغه مره خدمات پیش کړو الله پاک دې موږ نه دغسې د نیکې کورونه اخري تاسو د رونو خویندو په سپورټ سره ما د کوم بورینګ کور چې تاسو ته تاسو د محلي ته وشو که نه نو خصوصي دواګانې به هغې فیملې ته کوي هغې بول باش ته هغې چې کوم وفات شوي خلک دي که نه خبره خو نشته د موږ خو چې الله رب العالمین ما چې موږ سره څلور هم جوړ نور خو واس نه کېږي دغه دواګانې خو مې واسه کېږي که نه بالکل یا الله ته چې ته غم دردونه پرې مره ولې خوشحاله ساتې عمر ته امین چې زموږ غریبانو نه دومره خیال وساتو امین موږ به څه وکړو موږ چې هسې بیماره یا پسونه دی الله یې څنګه په تورو غرو وړی امین چې نږدې دانه نور څه یو څه به جوړ دادي بس حاجی ابل رجی مو یو کلا دلته کې بورینګ کور سٹارټ کړو نو دیمو ما په هغه ټیم سره هم دواګونې کړی وي اوس دغه د الحمدلله کور ورته کمپلیټ شو بورینګ کامیاب شو اوس هم دغه د زړه نه تاسو ته چې کوم نه نه زړه نه او یو ځل بیا د شیم دوه ما نه پکار نه دی دی مورې په واجب باندې د شام چې کوم نه نه دو تاسو لکه بل کلیپ کې به مونږه تری وي دنه لکه د بیمورې په واجب د شام کټ شي وي دا شوګر بیمورې په واجب باندې نو بس مویا کوشش هم دغسې کوو چې کوم دغسې لکه بیماران وي مزوره خلک وي ضرورتمند خلک وي تاسو چې کوم پروجیکټ وي کوم ډونیشن وي مویا دغسې ځای کې استعمال کړی وي بس په دې موقع باندې تاسو ته مویا پروجیکټ چې کوم وشولو تاسو ته مویا وشویللو نو غټ کمپلیټ پروجیکټ کوم دغه وشو او بس تاسو ویډیو کتلله امید سو د ویډیو مو خوښ وي بل نوي پروجیکټ سره وبیا رسو تر هغې پورې چې زیاده خلو الله حافظ الله پامول شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا يا
نورت دربي شكرا شكرا يا رب.